Damages, chapter 1 کې په زول سبق کې موږ تاسو ته خبرو چې دوران څه شی دی دوران او پرسپټان څه شی دی دا دوران د بری ادم په دماغو کې او په دې کې دا نیوکلیس دی دا ډینډرایټس دی چې په دې باندې دی سیګنلز اخلي دې ته راځي دلته انلایز کیږي بیا اگزان ته ځي اگزان دا ډیسایډ کوي چې یاره دا موږ بهر وایو کته وایو او هغه دا بیا دې ته راځي او بل نیوران ته یې ورکوي دغه شان موږ دغه کړی دی دی ته وایي پرسپټران کوم چې په کمپیوټر کې جوړ کړی دی دا د دې انپوټس دي په دې باندې دې ته خبرې ځي بیا دلته راځي دې سره بیا یو شی دی ویلټ ورته یا موږ جبه کوو او د هغې نه بعد بیا دلته راځي دا جبه کیږي د هغې نه بعد دې راځي دلته د اګزام په شان کار کوي او چې دلته دا وګوري چې دا فایر کول غواړي دا خبر کار کول غواړي دا هغه بیا واپس اوټ ته لاړ شي او هغه کار وکړي نو په دې باندې به موږ تاسو سره پرسپټان باندې به موږ تاسو سره خبرې کوو مخکې چې څه دي نو دا دې ځای پورې دا سبق تاسو ته ویلی اوس نوی سبق چې موږ شروع کوو چپټر 2 په چپټر 2 کې به موږ دا تاسو ته ښیو د آرټیفیشل انټیلیجنس او چې آرټیفیشل انټیلیجنس څه شی دی نو آرټیفیشل انټیلیجنس چې دی هغه یو داسې شی دی چې هغې کې موږ درې سیزنه به سټڈی کوو یو دی آرټیفیشل انټیلیجنس یو مشین لرننګ او یو دی ډیپ لرننګ نو مشین لرننګ او ډیپ لرننګ کې موږ تاسو ته به فرق ښیو چې په مشین لرننګ کې او په ډیپ لرننګ کې بیا څه فرق دی خو دا ډیپ لرننګ چې دی دا د مشین لرننګ سب سیټ دی لکه چې ته مشین لرننګ کې زده کوې نو ډیپ لرننګ به ته بیا زده کوې خو ډیپ لرننګ چې دی زده کوو نو مشین لرننګ به هم تاته بیا کافی پته وي چې مشین لر دا ډیپ لرننګ زده کوو نو آرټیفیشل لرننګ به هم تاته پته ولګي نو موږ به شروع کوو د ډیپ لرننګ نه او ډیپ لرننګ هغه یو شی دی چې هغه لیټسټ دی اوس شروع شوی دی او هغه د دماغو په بنیاد باندې کار کوي د نیوران نه موږ کاپي کړی ده مشین لرننګ هغه شان نه دی بل به مشین لرننګ او په ډیپ لرننګ کې دا فرق دی چې مشین لرننګ ته به هر کار ښه چې داسې وکړه په خپله کار نشي کولی معمولي سیزونه د هغه نه پاتې کیږي لیکن ډیپ لرننګ چې یو پیرامونکو به په خپله سور شروع کړي نو بیا هغه معمولي کارونه زموږ نه تپوس نه کوي هغه په خپله باندې هغه کار موږ ته ښیي او هغه کار موږ ته کوي نو دا فرق دی په ډیپ لرننګ کې او مشین لرننګ کې موږ به مخکې چې ځو او موږ تاسو ته په ډیپ لرننګ باندې سبق وایو او د ډیپ لرننګ نه به شروع کوو تاسو دا وګورئ چې ډیپ لرننګ زده کوي دا لیټسټ دی او دا بیا آرټیفیشل انټیلیجنس مشین لرننګ په دې کې هم راځي تاسو ته به د هغې هم پته ولګي نو دې کې مخکې تاسو ته موږ دا ویلي وو چې پرسپټران څه شی دی او نیوران څه شی دی اور نیوران د بني ادم په دماغو کې هغه چې کم د بلیون نه زیات دی او ټول د یو بل سره کنیکټ دي یو نه بل ته سیګنل سي ته بل نه بل ته سیګنل سي دې ته نیورل نیټ ورک وایي نیوران نیټ ورک دغه شان موږ آرټیفیشل نیوران ته وایو پرسپټران پرسپټران او دغه شان به موږ د پرسپټران نه یو نیټ ورک جوړو چې هغه نیټ ورک به بیا په خپله باندې کار کوي څنګه چې د بني ادم دماغ او څنګه چې د بني ادم دماغ کې نیوران کار کوي دغه شان زموږ په نیورل نیټ ورک کې د پرسپټران په نیټ ورک کې به دا زموږ د پاره د آرټیفیشل انټیلیجنس د پاره کار کوي دوه خبرې یاد ساتئ چې آرټیفیشل نیوران ته پرسپټران وایي او دې ته موږ نیورل نیټورک ولې وایو دا ورته ځکه وایو چې دا یو بل سره کنیکټیډ دي دغه شان موږ په آرټیفیشل انټیلیجنس ته پاره موږ پرسپټران د آرټیفیشل نیوران په ځای پرسپټران کنیکټ کړی دي او یو نیټورک جوړ کړی دی نو اولنی نیټورک تاسو ته موږ ښیو چې هغه څه شی دی نو هغې ته وګورئ دا چې دی دا یو سمپل نیټورک دی چې موږ یو پرسپټران اخیستی دی دا پرسپټران دی او دا X1, X2, X3 چې دي دا ورته انپوټس دي لکه څنګه ستاسو د غوږونو کې او په دغه کې دغه ځي دننه ځي دغه شان دی ته ځي دې ته لکه څنګه چې په دغه کې په نیوران کې موږ تاسو ته ویلي چې په نیوران کې دنده دغه سږ ځي هغه نیوران کو تاسو کتلی
نیوران وګوره نو هغې کې تاسو ګوره چې هغې ډنډرایټس دي هغه ډنډرایټس باندې نیوکلیس ته د ګزي یا دغه ته اګزان ته دا د ډنډرایټس په ذریعه باندې دا سیګنل چې دغه شان دا سیګنل چې دي ایکس ون ایکس ټو ایکس تھری یا څومره سیګنلز ومي هغه دې ته دې اګزان ته د دې په دې په تھرو باندې راځي او دلته کې د دې خپل فنکشن کوي او بیا مخکې ځي نو دا یو سمپل پرسپ کران دی دا ورته انپوټس دي څنګه چې ډیوران ته انپوټس ځي د ډنډرایټ په ذریعه دغه شان دې ته دا انپوټ ځي د دې دغه په ذریعه باندې او چې کوم وخت دا وواړي چې دا ټیک دي نو دا آؤټپوټ بیا بل د سیل ته ورکړي دې د اګزان په شی کار کوي او دا د ډنډرایټ په ځای کار کوي اور دا ایگزان ٹرمینل پر جے آؤٹ پٹ کار کئی دا یو سمپل دا سمپل پرسپٹرون بیا تا سمگا خیو دے تا گورے پکاور سرا چی دے کے سس دی دے کے گورا یو دے انپٹ انپٹ سا دے ایکس وان ایکس ٹو ایکس تھری دا انپٹس دی بیا ور پسی ویٹ دے ڈبلیو ون دا ہر یو ان پٹ سارا خپل ویٹ دے ڈبلیو ٹو ڈبلیو تھری ویٹ پتا سو تا وستا منگا پر ڈیٹیل سر ایکسپلین کو چی دا ان پٹ او ویٹ سکار کئی او دا ویٹ مقصد سر دے ویٹ پکن بولی اچو لے لے اور بیا دا لینا بل یو شے پا کمی انٹروڈیوس کرے دے چی دے بھائی بائس اور دا بائس ہم لے ضروری ہے پا دے پتا سو تم کا پورا ڈیٹیل سر خبرے کو چی بائس سشے دے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے یا پر ڈیپ لرننگ کے یا پر نیورل نیٹورک کے دا بائس دا ویٹ س قیمت تے سو وجہ سزا گلے اور دا پرسپٹران کے س کار کئی اور س رول پلے کئی دا بیا دا دین دا ایکویشن جوڑی گی چھے ایکس ون دا ایکس ڈبلیو ون سر ملٹی پلائی کرے دا دار آگلے بیا مو جمع کو ایکس ٹو دا ڈبلیو ٹو سر آگا داش ہو بیا ڈبلیو تھری ڈیکس تھری سر آگا داش ہو چھے دا ٹول مانگا جمع کر دا گے سر مانگا بی جمع کو دا با ہر وقت مانگ دا دگا کو اور دا دین بتا اس تا پتہ لگی دا ایکویشن مانگا سنگا دگا کو اور دا ویٹ سا شیرے اور بائس پا دے پسے بتا اس تا جو دا ویٹس اور دا بائس پا بارے کے خبری کوم چھے ویٹس اور بائس سکار کئی پا نیورل نیٹورک کے دا دیتا ہو گورے دا سیمپل پرسپٹ ران دے انپٹس پکے دی ویٹس پکے دی آؤٹ پٹ پکے دے اور بائس پکے دے دے دا وہی یو سمپل پرسپٹ ران دیکھیے یو بل پوائنٹ ہم تا ستا من خیو چھے آگا بروس تا پکے ٹیل سارا منگا ایکسپین کو اگے دا وہی ترش ہولڈ یو لیمٹ تے چھے پا ہاگا لیمٹ نا دا کوانٹی زیادہ شی دا منگا والو دا کوانٹی دے سر ملٹیپلائی کو دا دے سر ملٹیپلائی کو دے سر ملٹیپلائی کو اور بی و سر جمع کو کو دا کوانٹی دا ون نا دا زیرو نا زیادہ وا یا پوائنٹ فائیو نا زیادہ وا دا منگا یو ترش ہول کو دیکھا پوائنٹ فائیو از ا ترش ہول دا پوائنٹ فائیو نا زیادی تو دا بیا آؤٹ پٹ فائر کئی ریزلٹ پور کئی کہ دا پوائنٹ فائیو نا کمی نو آگا با نور کئی دیکھا دا زیرو اور دا ون پر منس کے با دا کوانٹیٹی میں دیتا منگا وایو ترش ہول تم ترش ہول دی واقع کے سشو پوائنٹ فائیو پوائنٹ فائیو نہ زیاد نو آگا آؤٹ پٹ اور کئی اور کوئی پوائنٹ فائیو نہ کمی نو پاور پٹ پر نہ اور کئی لکھا نہ اور کئی مطلب زیرو بھائی اور کو اور کئی نو ون بھائی ہم تو پتہ لگے چی آؤٹ پٹ ون شو یا آؤٹ پٹ زیرو شو جیسا کہ چمگا پر ترش ہول یا ہو دے دے یا پوائنٹ فائیو دا پوائنٹ فائیو نہ زیادہ منگ بھائی کنسیڈر کو ون دا پوائنٹ فائیو نہ کمی منگ بھائی کنسیڈر کو زیرو دگا زیرو اور ون چی دے داری ویلیز منگ لے راکی نہ منگ تو پتہ لگی چی دا ون دے یا دا زیرو دے اور دا ون اور دا زیرو نہ بھائی منگا خپل ڈیسیجن کو چی آیا دا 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 شے سشے دے دا یا ساتھ چی دا یو تھرش ہولڈ ویلیو دا اور تھرش ہولڈ بھائی منگا استعمال ہو پتہ رکھے چی دا دی ایکویشن منگا ریزلٹ رازی او آغا دا دغنا زیادی او دا منگا با کانورٹ کو پا سگما کی خو آغا با تاستو گوستا خی خو اس پی ترش خول کے زال زال پوا کی سو سو سیزو نا منگ دسکرس کروس منگا یو سیمپل پرسپٹران دسکرس کو بیاد آگے نا ورستو آگے کی ویٹس لکا دا سیمپل پرسپٹران نے دے کی دا انپوٹ تے ایکس ون ایکس ٹو ایکس تری دا زیادم کیا دیشی کمم کیا دیشی
weights W of 1 corresponding weights دی دا زیات هم کېدی شي کم کېدی شي B دا د B په خپل value او سره جمع کېږي دا د ټول یو equation جوړ شي چې هغه دا یو sigmoid function دی هغه ته لاړ شي نو موږ وګورو چې دا د 0.5 نه زیات دی نو output به 1 که د 0.5 نه کمی نو output به 0 نو دا زموږ سره basic concept دی نور به په دې مخکې موږ discussion کوو دا د chapter 2 The end day of chapter 3 ke aur bhi among actual calculation of that se nu shuru kau network bam ta suta khayu che neural network sang judi gi aur pare ki so principal tran ni yo pa ke de dvadi dridi ya layers di mukhtalif da go pa kem kau sang che pa brain ke neuron di da go billions of neurons di no khadam pare ke ho billion nahi manga yo so neuron balu pa ke bakar kau da ne ba layers jodo اگه هر یو لیر با زان لیویٹس زان لی انپوٹ ورکو بیا با ترشوڑ ویلیو دا رو گورو او دا اگه نورست آوٹپوٹ برازی او پا اگه با ڈیسیجن کو تو بیسیکلی زمان ترشوڑ چه ده دا ڈیسیجن کی چه یرا دا شه دا دینا زیاد ده نو دا دا شه ده که دا شه دا دینا کم ده نو دا دا شه ده دا که زیرو او ون زیرو او ون دا طول کانسپٹ پا ده بانی بیس ده او پا ده بانی منگا ترشوڑ ورطا وایو او پا ده بانی با منگا کار کو انپوٹ ورکو او weights چې دی هغه مونږه چینج کوو دا ویریبلز دی بی چې دی هغه ویریبل دی خو زموږ سره کانسټنټ سی کوم چې مونږ نشو چینج کولی هغه ډیټا یې لکه ایکس ون ایکس ټو ایکس تھری دا ډیټا زموږ سره کانسټنټ دی دا مونږ راکی ویټ او بایس ورته مونږ چینج کوو او دغه چې دی اترش خوړو ته مونږ هم چینج کوو لکه چې هغه نه بیا مونږ پته لګوو چې دا څه شی دی دې به تاته مونږ تاسو ته مونږ یو ډیسیژن یو سمپل اگزامپل به شروع کړو چې پاره کې تاسو ته موږ وښیو چې یار د دې کانسپټ څه دی نو دا چپټر 2 اینډ او تاسو ښه په ډیټیل سره په دې ځان پوه کئ اول د چپټر 1 نه شروع کئ چې کوم کې موږ آرټیفیشل انټیلیجنس او دا هغه موږ ټول نیوران او د برین څنګه کار کوي د ماشوم ذهن څنګه کار کوي او دې ته څنګه د غننوزی په کې څومره نیوران دی بیا د نیوران نه وروسته موږ پرسیپټران دغه کو چې artificial neuron da perceptron vayu perceptron bhi assembled perceptron mang da ayo agasto padhe ke bhi amanga inputs taka ka che da inputs thi da da kshan kar kai le ka sanga che neuron ke dendrites kar kai wait for the mong work da za mang sara di au beam za mang sara da che da mang ko padhe da concept ko bhi ale ke threshold ne che da vele din zyada shi no output razi da yo basic da gare au da yo basic equation le دې باندې ټول شی بیس دی نو دې ته لږ ځان پرې پوه کړئ او مخکې دې ته وار مخه ته وکړئ د برورو په طریقه باندې موږ تاسو ته یو یو ښیو او یو یو به تاسو زده کوئ.